کله چې دغه پیښه وسوله د امارت اسلامي مسؤلینو په چټکۍ سره هغه اړونده ادارو ته حکم وکړ هغه وزارتونه چې مرستندویه کارونو کې لاسرسی لري او دوی ساحې ته لاړه او په ساحه کې په ډېرو کمو امکاناتو او په ډېرو کم وخت کې د دغو خلکو د ستونزو او رسیدنې ته چټک غبرګون وښوده او دغه همکاري او دغه کړنې د تاسو د همکارۍ سره او د تاسو په ملتیا باندې ترسره شوې. کوم هیات چې د امارت اسلامي د لوري نه توظیف شوی و هغه اوس هم په صحنه کې دی. هلته په لوړه سطحه باندې یو کمیسیون تعیین شوی دی چې د هغه کمیسیون تر نظارت لاندې او څارنې لاندې هلته مرستې ټولې تنظیمیږي او هغه ساحې چې قربانیان لري هلته ورانی شوی دی او هلته شهیدان شوي دي، زخمیان شوي دي، خلکو کورونه د لاسه ورکړي دي او خلکو چې څه امکانات د ژوند درلوده هغه ټول د لاسه ورکړي دي. د دغه کمیسیون د لارې نه ټولې مرستې او هغه کړنې او چارې ترسره کیږي. د دې نه مو هدف دا و چې موږ او تاسو د محترم مرستندویه ادارې چې مرستې کوي د دغه کمیسیون له لارې نه په همغږۍ سره د مرستې ترسره شي. هغه خلک چې مستحق دي هغوی ته مرستې ورسیږي او تکراري او دوواري څوک مرستې په غلطۍ سره ترلاسه نه کړي. د شفافیت او د ښې کارکردګۍ دپاره دغه کمیسیون هلته کارتونه چاپ کړي دي او کارتونه یې توضیح کړي دي. هغو خلکو ته چې زیانمن شوي دي، کورونه یې وران شوي دي، شهیدان لري، زخمیان لري، هغوی ته یې کارتونه توضیح کړي دي. هغه چاته چې مرسته توضیح کیږي او هغوی ته مرسته رسیږي په دغه کارتونو کې هم دغه مرسته درجیږي تر څو پورې چې نور هیئتونه یا نور مؤسسات یا نور بل چا د خوا نه مرستې کیږي چې وکتل شي چې دلته مرسته شوې ده او د مرستې په همدې خاطر باندې زموږ تاکید دا ده چې د یو کمیسیون د لارې نه تعقیب شي او په بیلو بیلو برخو کې کار ونه شي. سره د دې نه چې په پراخه کچه په جدیت سره کار روان دی. منتها ساحه ډیره پراخه ده او غرنۍ ساحه ده او د ټلیفون او د تکنالوژي هغه وسایل هلته په ډیرو ساحو کې موجود نه دي او یا هم کار نه کوي. ډیرې داسې ساحې شته ده چې اوس هم د هغه ځنه زخمیان ترلاسه کیږي او د شهیدانو اوس هم منګه شاهدان یو چې ډیر وګړي په شهادت رسیدلي. یو خو په خاصه توګه د ترانسپورت هلته مشکلات شته دي او موږ دغه د امارت اسلامي کمیسیون هلته د نړۍوالو مرستندویه ادارو نه غوښتنه کړې وه چې که دلته د هوایي امبولانسونه راوغوښتل شي، توظیف شي تر څو پورې د زخمیانو او په انتقال کې دوی مرسته وکړي او هغه کسان چې د دغو علاج ممکن دی هسپتالونو ته ورسوي او د دوی درملنه او علاج وشي. خو متاسفانه دغه غوښتنې ته تر اوسه پورې ځواب نه دی ویل شوی. همدغه شان هغه هیوادونه چې مرستې کوي او د هوا د لارې نه په تیارو کې مواد انتقالوي، د دې په ځای چې په کابل کې دا مواد ښکته شي او بیا د ټرکونو د لارې نه چې وخت هم ضایع کیږي او مصارف هم زیاتیږي، هغه مواد چې د دغه زلزله ځپلو دپاره د دغه ولایتونو دپاره تخصیص شوي دي، ښه به دا وي چې دغه مواد مستقیما د خوست په میدان کې ښکته شي. هلته د ناستې د پروازونو شرایط هم برابر دي او کوم بل خاص مشکل هم نشته دی او کمیسیون هم هلته موجود دی، نو دا به یو لنډه او اسانه لار وي. دوهم بله خبره په همدې رابطه باندې دا ده چې هغه مرستندویه ادارې چې مرستې کوي د دغه کمیسیون سره په رابطه باندې وکتل سي
چې موږ هلته کومه موادو ته ضرورت لرو، ځکه کیدای شي که هر څوک په خپله څه امکانات ویسي او هلته ضرورت نه وي، دا د وخت ضایع کېدن دي او د دې موادو ضایع کېدن دي. نو که موږ او تاسو هماهنګي او همغږي ولرو او هغه مرستې چې هلته فعلا ضرورت دی دا مشخصې سي او هغه څوک چې مرستې راوړي دا هم هلته لیست شي چې د دې ونه څومره پوره شوي دي او کومې مرستو ته د راوړلو نوره اړتیا ده. چې ولسوالیو ته لارې هم ډېرې مناسبې لارې نه لري، هغه ولسوالۍ چې ډېرې آبادي پکې نړېدلې دي او ډېرو خلکو قرباني شوي دي. په دغه درې ولسوالیو کې هغه مؤسسات که دغه وسایل لري چې هلته د هلیکوپټرو دپاره یو څه په اصطلاح میدان یا ځای جوړ سي چې په اساني سره په هغه خاص نقاطو کې هلته ناسته وکړی شي. او بله مهمه خبر زمونږ اصلي موخه او هدف هم د همدې نه دی، هغه دا ده چې موږ د مهاجرینو د وزارت د خوا نه د بېځایه شوو دپاره او دغه خلک چې متضرر شوي دي د دې واقعې دپاره یو کمیسیون تعیین کړی دی چې دا به غواړو د تاسو په مشوره باندې ستاسو همکارانو سره په شریکه باندې منطقې ته لاړ سي او ساحه کې د نږدې نه وګوري چې په کومو ساحو کې څومره زیانونه رسېدلي دي او څومره مرستو ته ضرورت لري، کوم کورونه چې پوره تخریب شوي دي یا کوم کورونه چې درز شوي دي او نور د استفادې وړ نه دي. نو د دې دپاره موږ تقریبا 2-3 میاشتې وړی په مخ کې لرو چې د دې نه وروسته یخني را روانه ده او دا خلک به بیا هم د مشکلاتو سره لاس او ګریوان وي. نو پکار ده چې اوس د دې دپاره بنیادي او اساسي کار وشي. The humanitarian coordinator and the humanitarian leadership represented by heads of UN agencies and INGOs, they have got the opportunity to visit beyond yesterday, and they have also managed to meet with the Minister of MRR and the Minister of Health and the Deputy Minister of ANMA. We have seen the devastated impact of the earthquake, and we would like to send our condolences to the families who lost their loved ones, and we wish a speedy recovery for those who have got injured. And I'm grateful that MRR has called for this meeting because we do need to coordinate. And as we said in UN OCHA, coordination saves lives. And I would like also to thank MRR and businessmen, all the ministries for the, acting as first responders. They have managed to deliver bread, water, blankets, tents to the affected community. And we hope after the 72 hours, which is yesterday, we will be able to coordinate closely in the upcoming response in these areas. That the response from authorities, from humanitarian agencies, and from local communities themselves has already been swift and robust.
هغه کومکي ادارې ته هغه زموږ د بشري کومکونو اداره دي او که دولت وي دغه ټولو اداراتو چې کوم کارونه هغه واقعا ډېر زیات تېز په ګواښ باندې دي. However, we also know that this emergency is taking place in the middle of a larger emergency affecting the country. او موږ په دې باندې پوهېږو چې دا غنیزه په یو داسې حالت کې رامنځته کېږي چې موږ باندې وړاندې نه په ډېرو سختو مشکلاتو کې دي. Even before the earthquake struck, the humanitarian response plan was only 30% funded. د دې نه مخکې دغه زلزله واقع شي د دې نه وړاندې موږ صرف 20% هغه خپل چې کوم پلان موږ لرل د هغې موږ پیسې لاسته راوړي. All emergency assistance that has come from the humanitarian community has been borrowed from other programs. هغه ټول کومکونه چې دغه اضطراري حالت ته ورکول کېږي هغه مو له نورو پروګرامونو نه اخیستل کېږي. For this reason, we put together this emergency earthquake plan to help fundraise and get resources where it is most needed. نو په همدې سبب باندې وجه باندې موږ دغه پلان چمتو کړ تر څو پورې موږ دغه اضطراري حالت ته رسېدلي وکړو. Again, we will translate some of the response that has happened so far, as well as the response that is happening today and will be carried out tomorrow. As it has already been mentioned, significant resources are currently on their way to affected areas. As has also already been mentioned, we know that there are significant challenges to getting the assistance out the door quickly. This includes challenging communication services, road conditions that are very poor, limited housing for humanitarian staff, as well as a wide geographic spread for impacted communities. But please be assured that all of our teams are working overnight with extra speed to resolve some of these issues to the extent that we have within our control. We also know that women and girls make up half of those that have been impacted by the emergency. However, we have limited female staff on the ground who can help reach out to these affected populations. As many families have lost their male relatives or head of households, we know that this leaves many women and girls extremely vulnerable. As such, we are working quickly to try to deploy as many female humanitarians as is possible and rely on the good cooperation of those in the room to help facilitate that to happen. What we have on the screen now is a very rough indicative plan of what each cluster plans on doing and the number of people that they plan on targeting. Again, once we have more robust, detailed assessment data, that will be further put into a clearer plan of exactly who's or what is going where.
وزارت اقتصاد برای همه شما معلوم است که یک مرجعی است که تمام مؤسسات دولتی یا غیر دولتی در اونجا ثبت و راجستر میشه و یگانه وزارتی است که پلان‌های کمک رسانی را برای نیازمندان و برای کسایی که محتاج هستند ترتیب میکنه. از این جمله در این اواخر در 2-3 روز قبل تقریبا 130 نمایندگان مؤسسات داخلی و خارجی در وزارت اقتصاد یک کنفرانسی داشتند، جلسه‌ای داشتند. در این جلسه تاکید به این شد که با نیازمندان و با آسیب زدگان زلزله های اخیر بر اینا کمک های ترتیب شود. وزارت محترم اقتصاد با هماهنگی با وزارت محترم عودت مهاجرین و وزارت ضد حوادث رسیدگی به ضد حوادث در پلان خود یک قسم یک ترتیبی را جور کرده که 3 کمیته جور کنه. یک کمیته در مرکز که در کابل به خاطر تنظیم کمک های بشردوستانه و 2 کمیته دیگر در ولایت پکتیکا، یک کمیته در ولایت خوست به خاطر تنظیم بهتر و ترتیب خوبتر کمک های بشردوستانه و کمیته هایی که در ولایت پکتیکا و خوست ایجاد می شود و ریاست محترم اقتصاد با هماهنگی با ریاست های عودت مهاجرین و ضد حوادث در اونجا پلان هایی را ترتیب میدن و با واسطه همو پلان روی همو پلان ها بس کار میکنن و کار الحمدلله در جریان است. وزارت محترم اقتصاد در نظر گرفته به خاطر بهتر و خوبتر تنظیم کمک های بشردوستانه برای زلزله زدگان 3 پلان را در نظر گرفته و برای مؤسسات محترم داخلی و خارجی پیش کرده. یکی از جمله پلان های کوتاه مدت است، یکیش دراز مدت است. پلان های کوتاه مدت عبارت از کمک های نقدی و مواد غذایی است، چون که آسیب زدگان زلزله یا زلزله زدگان که برادران ما در ولایت پکتیکا و خوست قرار دارند عاجل به کمک های نقدی و مواد غذایی ضرورت دارند. با مؤسسات داخلی و خارجی باید که به این پلان به تطبیق همین پلان کوشش و در توان خود کوشش نهایی بکنند. پلان دوم عبارت از پروژه انکشافی است که البته به شما خوبتر معلوم شد، توسط ویدیو هم دیدین، از جمله مشاهدات از خانه های برادران ما که در ولایت پکتیکا و خوست ویران شده قابل چی نیست، قابل استفاده نمی باشد، مکمل ویران شده. در آینده نزدیک یعنی در چند ماه باید که به خاطر ترمیم و احیای خانه های آسیب زدگان باید که مؤسسات داخلی و خارجی کمک خوبتر و بیشتر بکنند. پژواک خبری اژانس د پیښو رښتینې هنداره